ڈاکٹر صاحب اول خو زستا سو ډیره زیاته شکریا دا کوم ډیر ډیر سلامونه درته چې تاسو موږ لر دومره زیات بیمارانو نو وخت با سو موږ له وخت را کوستا سو یو جهان مننه او ډیر ډیر سلامونه ته د خپل طرفه د خپل ټولو کتل کول الله خطا سو ډیر سلامونه ډیر ډیر هر کله اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وعلیکم السلام ټولو مینوالو ته عادل بھائی ټولو ته سلامونه زو خپل د اقصا هوموپیتیک میډیسن سنټر یو ادارہ چلوما او تقریباً سلور پینزو کالو داسی چلوما او دی کی منگلہ دیر غریبانان دیر یتیمان دیر کنڈی او دیر زیاد مظلوم خلق راضی او اسپیشلی بیا منگ پر روجہ کی ام دا دی غریبانان دا پارا منگ یو اسپیشل پیکیج لانچ کرے دے او آگے سر چکم دے نو منگا دی تا معائنم فری ورکو او میڈیسن دوایانیم فری ورکو اگر منگ پدی لحاظ ورکو چی چکم خلق دی آگی دا زکات مستحق خلق کی کم و خلق بانے چی زکات کی گی غریبانانی نو آگی لمنگ دوائنی فری ورکو معائنہ فری ورکو او کم و خلق بانے چی زکات نکی گی مستحق خلق ندے نو آگی دا پارا منگ شپیشلی بیا معائنہ فری او میڈیسن کی والا ورطا میڈیسن کی ورطا 10% خصوصی رایت ورکو انو دا منگا دا دا کم مرزون دی دیکی شپیشلی میدش دیکی چی کم خلق مستحق ندی نو آگی دا پارا منگا شپیشل یو پیکیج لانچ کرے دی آگی دا پارا معائنہ فری دا او شپیشلی پا میڈیسن کی ورطا منگا 10% رایت ورکو خصوصی رایت 10% ورکو او دیکی منگا مرزون چی کم دی نو میدا گردا امراض نسوا او موٹاپا جوڑونو دردونا او دملا درد او بے اولادی او د خونی او بادی بواسیر د دوانو علاج د گرنٹے سرا سل پی صدا گرنٹے سرا کو د دین علاوہ انسان تا نورم سا پرابلمی سا مسئلی نو آغم انشاءاللہ منگا سل پی صدا گرنٹے سرا کو دیکی انسان تا دیکی دا میدی دیکی دا میدی میدہ بانی درد وی پسر بوج وی او ایسیلیٹی وی دا میدی زخم وی او گھبراہٹ وی او دی سرا کنسٹیپیشن وی قبض وی او سٹول نکی گی کلاو او پچی پچی کی گی دا ددی منگا سل پی سدا علاج 100% علاج کو او ددی نہ علاوہ بیا منگا دا چا دا گردو کی کانی وی چا مسانہ کی کانی وی او چا گردو کی شگ وی یا رسولے وی یا انفیکشن وی دا گی منگا سل پی سدا گارنٹے سرا علاج ورکو دینا علاوہ بیا منگا خونی او بادی بواسیر بانی دینا علاوہ منگا خونی او بادی بواسیر منگا 100% علاج کلیئر کو او داغی خونی وی او کو بادی وی داغی کو پریشر وی او پسچولا وی او کو بواسیر وی کو گوٹی وی انو انشاءاللہ دا جڑو سر خاتمہ کو جڑو سر خاتمہ کی دینا علاوہ بیا منگا ددی سر منگا ددی سر منگا دا بے ولادے علاجم 100% کو یا میل کی پرابلم یا فیمیل کی پرابلم یا مینسز بیٹے موی یا داغی لیکوریا وی یا انفیکشن وی او انفیکشن سرا داغی کو وجود کی پرسوب مرسوب وی نو داغی منسل پیس دا علاج ورکو دیکھی منگا دا میل لپارا دیکھی منگ دا میل لپارا کم سپرم دی داغی کاؤنٹنگ کم می بالکل ڈیڈ وی انشاءاللہ زمنگا دوائے سرا 100% داغی دا سپرم کاؤنٹنگ بالکل 100% سوا کی دا دین علاوہ دا جوڑنو دا درد او دا ملا دا درد او دا شیاٹی کا علاج ہم 100% منگ کو انشاءاللہ دیر خلقو لا اللہ پاک صحت نور کری دا دین علاوہ منگا دا شوگر 100% علاج کو شوگر سرزی کما کمزور تیارا شی لب لبا ویک شی لب لبا ویک شی او کمزور تیارا شی داغی منگا سل پی سدا علاج ورکو وجود کی طاقت امراشی او لب لبا خپل کارم شروع او دا شوگر دا مریض دا پارا یو اہم ہدایت شوگر مریض سی دے نو اغب خوراک کم کئی روزی سلو پیزا پی دے خوراک کولے شی خو کم بکی او ورسر با واق دارا تو وائی چی صرف چک اپ کوئی یعنی مطلب دوائی نمتا اولی کئی او دا غیر پس بیا اگر که دوائی ارد اخلی که دل تے اخلی که بل تے اخلی که نا دوائی نمتا لگو مور کوئی ورسر ورسر عادل بھائی انشاءاللہ ما خود تاست دا مخیم دا خبر اوگرا چی 100% چی کم دا زکاة مستحق حلکی دا غیر دا پارا دوائی نم فریدی او معینم فریدہ کم چی مستحق حلکتی دا غیر دا پارا معینم فریدہ او دوائی نم فریدی
او ان شاء الله درومبنی روجینه والا او د وړوکی اختر پوري د 9 بجو نصار والا او د 2 بجو پوري سپیشلی کم غریبانان دی د زکات مستحق دی داغي معاینم فریدا او دوايان فریدا. ډاکټر صاحب دا د څومره وخت تاسو دا دوايان تقسیم وای د غروجه کی د غریبانانو لپاره او د دې غریبانانو تاسو او دل تبیا څنګه معلوم وای یو سړی ردیر نه راغی او هغه د دیر نواب دی یا خان دی هغه به تاسو دلته څنګه اندازه لګي چې دا هغه وایي چې زه غریب یم تاسو به د هغه څنګه اندازه لګوئ چې دا غریب دی؟ عادل بھائی زما والد صاحب هم هومیوپیتھک ډاکټر و دا هغې مونږه فیملی وایز مونږ را روان یو زما وروڼه هم هومیوپیتھک ډاکټران دي مونږ د ډیر ټایم نه البته چې زه ووایم چې مونږه په دې کې خړپوسي کړي دي نو هم دی کې بس دغه نه وي که نه البته خو زه ووایم دې کې مونږ خړپوسي کړي دي نو ام دا صحیح خبره ده. عادل بھائی د دې کافی ټایم وشو دما والد صاحب هم هومیوپیتھک ډاکټر و او مونږ په هغې کړه کې را روان یو په هغه سلسله کې را روان یو او تقریبا د دې زموږ چې دا فری دوایانې ورکوو تقریبا مونږ چې فری دوایانې ورکوو تقریبا د دې بجې 4-5 کاله کېږي او مونږ ته خو د غریب او د مالدار پته نه لګي هغه انسان چې کم راشي کم مریض چې کم راشي او کم مریض چې راشي نو هغه نه مونږ پخپله وایو بی تا باندې ته زکات مستحق یې او کو نه کو هغه غریبی او کو مالداری اکو غریبی او کو مالداری هغه وایي زه مستحق ما نو هغه له مونږه د زکات کې معاینه دوایلې ورکو او کو وایي زه مستحق نه یم وایي دا زما حق نه دا بل له ورکه نو هغه مونږ معاینه فری ورکو او سپیشل 10% ډسکاونټ هغه سره مونږ وو دا مریض مونږ ته پخپله اګرانو قدر وړو کتونکو د ډاکټر صاحب انټرویو د هغه خبرې تاسو ورې دې انټرویو مطلب او مقصد صرف دا دی زموږ چې هغه خلک چې د زکات مستحق دي خپل علاج په خپله نشي کولی کله یو خیراتي ادارې ته ځي کله بل خیراتي ادارې ته ځي او هغه چې کوم دی د هغه دوایا د لاسه د هغه پیسو د لاسه هغه کړیږي رنځیږي نو ډاکټر صاحب تاسو ته پخپله باندې وایي الله د رضا دپاره او دې د خبرې دپاره چې هغه وروڼو خپلو ته زما دا پیغام ور ورسي چې کوم د پیسو د لاسه یا د علاج د لاسه په کټ کې رنځوران پراته دي چې هغوی ته دا پیغام ور ورسي. ډاکټر صاحب خپلو او قدرمنو کتونکو ته یو وړوکی شان پیغام او خپله پته د اقصا هومیوپیتھک پته ورته په خپله باندې هم ووایئ. زه ټولو مینه والو ته د اقصا هومیوپیتھک میډیسن سنټر نه مخاطب یم او دا زما پیغام دی کو هغه د کراچۍ ناراضي د سند ناراضي او کو د سواد د دیر ناراضي او کو د کشمیر ناراضي کو هغه غریبی د زکات مستحق کی نو ان شاء الله روم بنې روزي نه والا او وړو کې اختر پوري به زمونږه معاینم فری او دوايان هم فری معاینم فری او دوايان هم فری او کم چې مستحق ني نو هغه معاینه فری ده او 10% چې کم دی په میډیسن کې ورته مو مکمل ریلیف ورکو او زما ټول مینوالو ته دا پیغام دی همدردی کوي خپل مسلمانانو ورو سره چې څومره د چا وس کیږي نو کوي وسره دا یو صدقه جاریه په اخر کې ستاسو د ټول ټیم د ټول مرګرو شکریا. السلام